دا چې مې سوي سوي سړي په ګوګل راځي، لا د یو غمه د منه یمه چې بل راځي. نصیب مو خوار دی مونږ چې کوم خواته ګلونه ولو، سر له مو کاڼي د ګلونو په بدل راځي. مونږ ته د خلکو ښه ودرېږي ګنې ګرانه نه ده، مونږ لا هم ستا په شانتې سترګې بدلول راځي. مونږ ته د خلکو ښه ودرېږي ګنې ګرانه نه ده، مونږ لا هم ستا په شانتې سترګې بدلول راځي. میله ده هر یو شی پکې په لس پاکستانی دی، میله ده هر یو شی پکې په لس پاکستانی دی. انګور د کابل خپل دی خو دا رس پاکستانی دی. میله د هر یو شی پکې په لس پاکستانی دی، انګور د کابل خلی خو دا رس پاکستانی دی. اسلام اسلام کوي شریعت چرته دی او کوم دی راځي به را روان به وي خو بس پاکستانی دی. خلیه د مسلمان د رواجونه د هندوانو مندر د شیوجي خپل دی خو جرس پاکستانی دی. ما ویل سپوږمۍ درځم به خو د ستوري اواز راکو، یقین مې نشي دا کې دغه وس پاکستانی دی. دوکه ده که دا لوښی د جاپان په نوم خرڅېږي، ته یو رکیبی ماته که دا کړس پاکستانی دی. زه راغلم د مکې نه خو اعتبار په ما ونه کړئ، په وینه کې مې هغسې هوس پاکستانی دی. او په دغه امید مه کښېنئ چې زه به ګټه راوړم، په دغه امید مه کښېنئ چې زه به ګټه راوړم. که زړه مې د خالد دی خو داس پاکستانی دی. یقین مې تر وړومبي رکاته نشي چې به ټینګ شي، مشکوک یم په ځان کړی مې اودس پاکستانی دی. خبرې د انصاف کوي خبرې خو یې ټیک دي، تقریر مزیدار وکړو خو کس پاکستانی دی. یقین مې نشي دې نه چې سرباز سړی پیدا شي، صدا اوبه خالص نه دي څه نس پاکستانی دی. نور هیڅ په دې وطن کې د منظر اختیار کې نشته، منظر به بهر څه وایي خو بس پاکستانی دی. منظر به بهر څه وایي خو بس پاکستانی دی. ستا په دروغ او زما په اعتبار لعنت، ستا په دروغ او زما په اعتبار لعنت، ستا په وعدو لعنت زما په انتظار لعنت. د خولې خندا د زړه سکون د ژوندون خوند ورکوي، د خولې خندا د زړه سکون د ژوندون خوند ورکوي. په نوم لعنت د محبت په نوم د یار لعنت. چېرته پښتو غیرت وفا یې درښودلې نه ده، د بې پښتو سړي اولاده ستا په پلار لعنت. چې د بېننګ چېرته پښتو غیرت وفا یې درښودلې نه ده، د بې پښتو سړي اولاده ستا په پلار لعنت. چې د بېننګه بې وفا خلکو ګزران وي پکې، په هغه چم په هغه کلي هغه ښار لعنت. زه یاره نور درپسې شاته شاته نه درځمه، زه یاره نور درپسې شاته شاته نه درځمه، چې تا پرېښی وي قدم په هغه لار لعنت. یو ماته غم جوړ شو بل ستا د غرور ذریعه، ستا په ښایست لعنت په مینه د اسمار لعنت. وړاندې له دې دي د سړي د تن نه ساه وخیږي، چې په سنګل ساتلی یار د بې وفا وخیږي، یار د بې وفا وخیږي. دا ستا ګناه ته خو قاضي هډو ګناه نه وایي، زمونږ په برخه خو د ډمې زوی ملا وخیږي. د خدای کار دی چېرته نر سړی مو یار نه شو خو بس چې په چا باندې ملا وتړو اجړا وخیږي. د درد په انتها کې چې درمان ته سړی ژاړي، دا څومره بې وسي وي چې جانان ته سړی ژاړي، جانان ته سړی ژاړي. د یار د تلو نه پس د سړي زړه داسې نازک شي، اذان ته سړی ژاړي یا قربان ته سړی ژاړي. په مینتونو ورته ټولې سپارې نیسمه، خلک به زه نه د یار نیسي زه یې خپې نیسمه. له ما دې نه ځي زه به چاته زندګي تېروم، له ما دې نه ځي ګینې ځان پسې لمبې نیسمه. ډېر د مزو ژوندونو د مینتوب نه مخکې نه مې څه غم نه فکر بس ژوند پرسته ومه. که څوک به تله که راتله بس بې پروا ومه زه، ما به هر حال کې خندل. بیا چې مین شوم کله ژوندون مې لا رنګین شو، چې به هر وخت زما وې هر وخت به ما سره وې، ما مینه نه کوله خو چا په ځان مین کړم زه یې په زور مین کړم. بلها وعدې یې وکړې بلا قیسې یې وکړې، چې به ټول عمر ستا یم لنډې اوږدې یې وکړې، چې تر څه وخته پورې یاري یې وکړه زما. چې څه موده تېره شوه بیا پرې خبر شومه زه، چې په ما وخت تېروي اصل لالی یې بل دی. بلها خفه شومه خو ورته مې هېڅ ونه وې، هر څه مې تېر کړل په زړه خو داسې وخت سره په هېرېدو یې کړمه. نه به یې زنګ وهلو نه یې پیغام کولو، قسم دی ژوند مې راته بلها عذاب شو، په ځان به نه پوهېدم خو چې خبر شومه زه چې روزګار دی مینه.
او په یو وخت یې ګوره څومره یاران ساتلي هر چاته ویل یې داسې قسم دې ستا یم زه صرف مې ته زړګی یې زه صرف ستا لالی یم چې ترې مطلب پوره کي بیا یې په ځای پرېږدي له خدای نه نه یریږې مسلمان یې که نه د خدای نه ویرېږه چې یاري نشي کوې نو بیا وعدې مه کوه چې پیدا کړی یې ته د هغه ذات په نامه د دروغو قسم مه کوه زه دې پرېښودی یمه زه داسې شوی یم چې په ژوند ستومانه یمه وجود په ما بوج دی زه په وجود بوج یم زه داسې شوی یم چې خلق چې خاندي جاړي شپه به ژړا تېروم بس دا روزګار کومه بېګا چې ته رایاد شوې ستا د دروغو وعدې او قسمونه یاد شو په جانماز کېناستم خدای ته مې سم وژړل او داسې سوال مې وکړو هغه سړی مین کا په یو مغروره انسان چې د زړه درد وویني لږ په ژړا سر شي د بېلتون درد وویني بیا به خندا نه کوي زړونه به نه ماتوي لپه لاسونه ناستم ما دغه سوال کولو خدای ته مې سم وژړل یو خوا د کور غمونه بل خوا د یار غمونه په ژوندون پوخه نه شوم اخري حل یې دا دی چې خودکشي وکړمه ته به خبره شي یو ورځ چې سعود ځان وژلی سواتي یې ستا د لاسه